تر یقینا تاسې مسائل شریعه ډېر واورېدل. غواړم چې ډېره زیاته مهمه یوه مسله چې اکثر موږ تاسې ته نه غافل پاتې یو، هغه د کفارې والا مسله دی. موږ تاسې دا خیال دی، دا مو فکر دی چې کفاره صرف روژې میاشتې کې روژه څوک په زوره موته کې صرف بندینې کفاره واجب دی، در حالان کې دا شانتې نه دی، کفارې ډېرې واجب دي. زنن څو کفارې تاسو ته خیام سغه نه، ما تاسو چې یو مکمل طور پر غفیل یو و هغه ډېرې زیاتې ضروري دي که کفاره در باندې پاتې شوه بس دا ځان سره د عذاب قبر ته یوړلو. کفاره ایتا گناه تلول دپاره یوه ذریعه دی، کومه ګناه دن انجام شوي دی که نه، کفاره د لنډه کړله، استغفار د وکړلو، هغه ګناه د تاله شواندي دنیا کې، نو دغه ګناه ځان سره اخرات ته مه وړو. ډېرې زیاتې مهمې دي درې قسم د کفارې چې ما ځان سره لیکلي دي، هغه تاسو ته په خدمت کې هم یوه داسې کفاره دی څهغه دی، کفارې ترتیبي. ترتیبي مطلب دا دی اول به خامخا کفارې کې دغه شی ورکوي، مثلا فرض وکړه اول به خامخا روژې ساتې، که روژې د نه شوې ستای بیا ساټو مسکینو ته تاوم ورکړه، که دا د نه شوې کوی بیا تاوم ورکړه، ډایرکټ تاوم ته نشي راتلی. د ترتیبي کفارې چا باندې وجیب دي؟ هغوی نه اول هغه کس څهغه رمضان روژې قضا لري، رمضان روژې قضا لري، قضا روژه ورېځې المنځه نه ورسته، ورېځې المنځه ټایم نه بعد ظهر نه ورسته یې ماته کړه، په زور یې ماته کړه، عمدن یې ماته کړه، څو ته تکلیف نه و، عمدن یې ماته کړله ورېځې المنځه نه بعد څلورو شیو سره، خوراک سره یې ماته کړه، چکاک سره یې ماته کړه، جما سره یې ماته کړه، استمنا سره یې ماته کړه، خپل ځان یې مجنب کړو دغو شیو سره، که چیرې ظهر نه بعد یې روژه ماته کړه، دی چې کومه یوه روژه رمضان قضا روژه، نو دی باندې واجب دی کفاره، به طور کفاره پکار دا دی سو د لاسو کسانو ته اول مړی ورکړي، لاسو فقیرو ته، چا ته؟ فقیرانو ته. فقیر تعریف اخر کې کوم څه فقیر چوک دی، لاسو فقیرانو ته اول خیټه ورباندې مکمله مړه کړي، داسې نه څه صرف څو لکمې ورکړي، لاسو کسان خاروغه مړی ورکړي، که دای نه شوه کوی بیا دویم ترتیب دغه دی څه درې ورځې روژه وساتي. عموما دغې کفارې دی چا سوچ و؟ رمضان ورسته در رمضان قضا څه ستی ایدیا کې فرشتا که چیرې په زوره د ماته کړله، البته تا ته اختیار شته ظهر المنځه نه مخکې متوای شي، ظهر المنځه نه بعد بیا نشي متوای، که ماته دکه کفاره یې د کفاره به بیا لنډوي. دویمه کفاره څهغه یا ډېر زیات نه غفیل دی اکثر خلک، هغه یو انسان دی خدا نخواسته، خدای دې ماوکي، یو انسان نه غیر عمدی خطاً قاتل وشو، سهوان قاتل تر نه وشو، نه غوښتلو، مثلا اکسیډن وشو، اکسیډن کې خو څوک نه غواړي څه څوک وایي مړ شي که نه مړ شولو، د قتل غیر عمدی دی، د قتل غیر عمدی څه چا وکړلو دی باندې کفاره شته، که کفاره یې نه کړه لانډه، اگر چې عمدن قاتل نه دی کړی خو بیا یا ځوان سره قبر ته یې ګناه یوړله. ایدیا ترتیبی کی فرا دی، اول بچه کوي، اول به د شپیتو فقیرانو ته مړی ورکوي، تعام به ورکوي، که شپیتو فقیرانو ته تعام نه شو ورکوی بیا دویم ترتیب کی مزرات غواړم، اول به روژې ساتي، اول به روژې ساتي، شپیته روژې داسې ترتیب سره څه دیر شو ځینې، اول میاشته به پی در پی ساتي، هغه کې به څه فرق نه رولي، مسکې به وقفه وکړي نه رولي، پی در پی به ساتي دیر شروع ژې، بیا دیر شروع شو کې لږه لږه وقفه کوه شي، که چیرې ورته تکلیف و، که تکلیف نه و ته جوان و ښې ستا شوي بیا هغه کیا تر پی در پی ساتي، د دغه سیستاني فتوا دی څه دویمې میاشتې کیا که تکلیف نه و مشکل نه و هغه به بیا پی در پی ساتي، هغه کې به بیا وقفه نه کوي، که دوی نه شول کوی دویم ما بیا ترتیب کې دا دی څه بیا شپیتو فقیرانو ته مړی ورکړي. سوچ مو کړو نو دغه دوې کفارې څه عموما د ترتیبي کفارې دي چې دینه ما تاسو غفیل یو، دا ډېرې زیاتې ضروري دي، یو د رمضان قضا روژې کفاره، یو قتل غیر عمدي، یعنې په زور یې قاتل نه دی کړی، عمدن ورسره قاتل شوی دی، غیر عمدي ورسره که سهوان ورسره قاتل شوی دی، دا یو.
دویمه کفاره سغتمی کفاره تخییری یعنی تا اختیار ده دغه درو شی او نه یو شی و چات کا سکم شی و چتاوی تو مرضی اغا انداز ما تو سوریدلی ده رمضان میاشت کی چود رمضان روزه پنځو شی او سراباته لکړه اغه تا کفاره تخییری ور باندې واجب ده رمضان روزی مبتلات خزیات یا نه دی کنه ان شاء الله دا خبر اټولو ته ان شاء الله یلمی رمضان روزی مبتلات سو دی انا اغو انو شی او نه کا ار یو شی انجام کی اغه ار شی واج نه کفاره نه واجب کیږي پنځو شی واج نه کفاره واجب کیږي کدا پنځو کورونه دوا کړل اغه نه ول شی د خوراک دو کی وکوف زور هم تن چیکاک دو کی وکړلو جما دو کی وکړلا استمنا دو وکړلا او نماز سبیل المنزه پوری جنوب پاتش ولی دغه پنځو شی او واجب نه تا باندې کفاره واجب کیږي خدای ته اختیار دی یا غلام آزاد کا څنګه نن سبا نشتا اگر دپار استغفار ده که غلام نشه که دو خاصی نیش تو داخل لحاظ او اتا دویم طریقه چه ده دویم داده چه شپیت روژه وسطا اگر اندخ ترتیب سر ستا او مویلا سوال میشتا پیدر پی دویم اکی که دتا تکلیف و ماسکیو کی وقفا کوا دریم داده چه شپیت و فکرانو تا مده ور که خود اگر دو که تو تا اختیار ده کمیو کهوی توجه متوجه خیوی که نورونو دا د تخیری ولا یو دویم ات ساغه طرف ته دی ته تقریبا ټول متوجه دی د ټول اوریدلی وا د خ طرف ته یا متوجه نه یو انسان کله کله وخت کی ځان سره عهد وکي وعده وکي سپلنکای کور به نه کاو مو باندې خدای سره دا موعده شو سزب مثلا فرض وکا سیګریټ نه څکاو مثلا کبه سیګریټ وڅکاو دی باندې کفاره ده چونکه عهد کړو وعدای کړی و پروردگار سره ندی باندی پکار داده ساقا انده طریقی سرس شپیت ریز روشا یا شپیت کسانو تا مده بل سکومه ده اغا چیش اغا ده انسان عمدن اعتکاف مات کرلو سکوم مات کفی ناستی اعتکاف چا مات کرلو اغا اعتکاف جما سر چا مات کرلو ندی باندی انده کفره ده دا تخیری کفره بس تخیری کفره بینام بیغنه بعد ایتاس سوالات و طرف ترسو کفاره معینه معینه کفاره ده صرف انده ای کیو شاید انداب انجام کهی انداب ایر کهی بل چه ارکی نیشتا اغا چی شده خدا نخواسته نعوذ بالله العیذ بالله نستجیر بالله یو انسان اویل سکچیری دغا کار ما وکرو ما به خدای نوی مناله ما به رسول نوی مناله ما به علی نوی مناله ایم داسی مشریه که داشی کسامون ندیر دی که ندی بدبختی ده سو خدای نه برات ولا چو قسم خوری ده بدبخترین انسان ده خدای نه برات ولا قسم څنګه خړا شي خو بهر حال کچو او خړلو وشو دو عبد الاباد جهنمی شو نه لیاره و تشتا کی فرال لکی کچو داشی قسم او خړلو و قسم موت یا کړو مثلا فرض که بیا مغا قسم کو کما خو سیګریټ وڅ کول ما به خدای نه وی منالی ما به رسول نه وی منالی ما به امام نه وی منالی که داش شم ته چا قسم او خړو به سیګریټ یا وڅ کول دی باندې بیا کی فراده معینه مشخصه کی فراده اغه اندغه څه لاس او فکرونو ته مړې ور کی یو درې ورځې روزه وساتی توجه مده دریا مده دې څه یو انسان دی دغه رمضان کې سره روژه قضا شوله څه واجنه هر څه واجنه قضا شوه مثلا سفر نه لاړو مثلا بیمار وو خو په کار دادی سه بل روژې نه مخکې مخکې بل رمضان نه مخکې مخکې قضا یې وستی که نه سستي وکړله نه یې وستله دی باندې کفاره دی دی باندې کفاره چه دی باندې کفاره دی 350 ګرام یعنی پاو کم یو کیلو په کار دادی سوړه یا غنم هرې روژې په مقابلې کې د اوبسي که لاس روژه دسې ونه پاتې شوي نو 350 ته زر ویر کې لاسو 300 کیلو راځي غو بیا به قضایا کوي څه سستی وژنې پرخلي وي بیا بیارسته قضایا کوي دغه رمضان نه بعد مثلا 2023 وله رمضان قضا و سپاتې وه خو دغه رمضان نه پورې په کار د قضا کړي وی نه یې وکړلو هغه اوس د رمضان سر باندې شو کفاره یې لنډه کي بیا څه دا روژه وځي بیا یې هغه قضا کوم پاتې و قضایا وکړي چونکه سسته وجنه که زانه او کرده خو که یو انسان بیمار و بیماره وجنه روژه نو ستلا و مغا بیماری بل رمضان پور خیانه شوا بیادی باندی که فراش تا قضا نیش تا قضا بنا و مافته دو فیدیه ده درود وی محمد و آل محمد بانده
ځان مې ګرامي قدر دغه ډېر زیات مهم دي چې در ته انسان متوجه وي چې دغه کفارات انسان باندې کله کله کې څه عجیب شي د غوړې ور باندې ګردن ور باندې ډاک نه وي که څو سوال وي پښتنه وي هغه کوه شو قسم چې کومه دی هغه کې په کار دی چې خامخا د خدای نماو کې ریدا شي خامخا قسم شرعي اندې ته یې الله نما ورکې واخیستی شي که الله نما د نو کې واخیسته دا قسم شرعي نه دی چاهې قرآن باندې د قسم خوړ البته دا نه څوک چې اوس نن سبا قرآن خور خل جوړ شي قرآن باندې قسم خوړله ګناه خپل ځای کې دی عذاب خپل ځای کې دی خو قسم شرعي نه دی شرعي قسم نه کې فرای نشته جی شمیر آباد یو سړی موږ شو نو ټول پورې دی باندې نو ویلا څه زوی نشته کې پاره شو د کې پاره چې انو ویلا کنه 750 ګرام وړه اندمت سموته یا یو مت اصل کې مشهور کړي د مت باندې د بتاره کې فرا بلای شي جی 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 سر جی سر سوال دی ملات بیا سنگی دا خواه بختنه دی یو انسان دی سو بیمار دی مسلسل نده خیگیگی شگر مریض دی یو کولیا او خوڑا بل کولیا او خوڑا بل کولیا او خوڑا خوری خوری دی اوز بدی تا مسترگی غروی دی عمر سمره دی که عمر یا تیو لاس و سال و کولو ترسیدل دی و یکینی طور پر دو بیا خیکیدون که نده و شدی بانی بیا مد دیانشتا که فرایی چی انشتا دو بیا معافت مکمل تبر بریو زیمت که عمر 50 کې دی او یاو کې دی نه روژه ستا شي دی هم عمر د روژې ستی خدا بیماری وجه نه د روژه نه ستی دا به بیا مت لنډوي هرې میاشتې به لنډي هر کال به لنډوي جی ایس سر دغه که چیرې انسان روژې حالات کې وخلې ته اوبه واچولې عمدن نه حضور انا سهمن و ساتیرش پل روژه ده صحیح ده روژه با تیلا نده ایت سفار کنه ساتی بل دم روژه مبتلا چه انجام نده چی؟ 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 دشنی و بخلی دروش خورا خلی دروغ للو یاشنی البته دیوا مسئله دایا دیر زیاد زوری دی زندی زمن کی وضاحت وکم سمو خلکو که غلط فهمی ده ولی سم مبتلات روشی نا یا ده ولتای کولا پس ولتای سا چه خلطاوی خلک مبتلات روشی نا بلی نه ار چه خلطا ولتای مبتلات روشی نا ده پا زور اسو چوک ولتای وکی دا مبتلات روشی ده مثلا په زور یې خولې ته ګوته یوله یو بل څه طریقه وکړه الټې وکړلې دا اوس د روژه باطله شوه که په زور ته نه وې کړي سهوان در سره وشوي اما نه د زړه خراب شوه د کړي کوم خولې ته څه کوم څه رغلي دغه توکه هغه به نه تېروي که هغه د تېر کړو بیا یا به تلیږي هغه مکمل توکه ته روژه ټیک دی څه فرق نه کوي اندې شوندې شنې اوبه خولې ته راغللې دي انده طریقه دی څه شنې اوبه خولې نه توکه نوره د روژه صحیح دی څه فرق نه کوي دا ډیر زیاته مهمه او ډیر زیاته ضروري مسله دي اکثر د مو تاسو دښې کی هم ضرورونه ګونګور کوو هم د خپلو بچو باندې واجبات خرو کسه جلکه بلغات بیل سمانا ده وڑکی بلغات بیل سمانا ده جلکه بلغات صرف عمر ده سکل انکوال کمری براش یعنی ده اسلامی انکوالا اغوال انکوالا بنا ساری گی نا اسوی والا انکوالا نا اسلامی انکوالا اسلامی انکوالا ده سکل براش والا ندو بلغش با بس انده ایکی والا ماته ده بس وڑکی والا بلغات علامتون دری دی نسی صرف ایکی عمر صرف یو عمر سے بنت سے دری علامت نہیں دی وہ ایک سوال سو کہ بنزل اس کو عمر پر شو یو خدا علامات دے کہ بنزل اس کو عمر نہیں دی وہ مدد اس انسان دا لسون لون دی تر خو گو کی وہ نوف نہ لون دی دا سخت ویختے کرا وختل دیا بلغات علامات دے کدا غ ویختے سخت رختلی وو دا بیا بالغ دی دی بند رجا واجب دی دی بند منزا واجب دی اگر چې عمر لاس کو لوي نه وي عموما د لاس یو لاس کو لو کینن سبب ورکی بلی خيږي چې سب خبره درسته ده دریم علامات دغه د انسان خوب کې احتلام شي مجنب کیږي
دغه درې علامتونو نه کوم یو علامات راغلو د وړ کې بلیغ دی دی باندې بیا واجب دی سره روژه وساتي. اجل کې ولا صرف یو علامات وړ کې ولا سودی درې د بس دا په پویر نه کوم یاد کی وی دغه درو علامات نه کوم یو علامات دی چې سم کې راغلو د بلیغ دی باندې په کار د سخه مخه روژه وساتي. اندیسی خاخ و بلا مسئله دیر از یاد زوری دیست اکثار پختنه کهی اگه داری سه جلکه اکثر چون که انو کالو که نن سبا در دیری نزکی و دیر از یادی کمزوری دوی انو کالو که در روژه تکاتور که نوی وش با آوان نواتایم ستا روژه ما ستا نا تا داشه دو وکرلو هم در زان گناهگار کو هم در بچه در پارا گناه ولی کلا طریقه ای داغه دی سخبلا پرشمی تر پاد سوا روژه دی مداکا روژه ورباندی وسطا کلا تقاتور نخاتم شو کلای تحمل خاتم شو شو اس برداشت نشی که بیای اخری ای سفر گر نکی توجه ما کدونو پس اوز دواتر گام جی کنو نه امدن ولا خپل ځکه کې فراده اداغه د خبره صحیح وکړه امدن خيو دیات دی دیات بخوم خلوند یا دیات یا قصاص د خپل ځکه ور سره ور سره امدن امدن ولا کې فرا خپل ځکه هغه د سهوان د پاره ستیای ته نشته غی نشته د سهوان د پاره جی لګ تیز وای نه ورو دینه بلڈ پریشر د هایش ولو بس دینه ظاهره خبره دی ست بوز پکور داده س مرگ نه ځون وساتی روژی خیال ما ستا تو فورن روژه اخرا اگر ګولې جبلون د کیک دوا چونکی ګولې ظاهره خبره دی کتراخ حل کړه تیری کی کنه دیوژن روژه د نو شوا څه پرونیش ته واجب ده س فورن روژه اخره ګر روژه د نو خړلا ځون دیوژن مرش په یو بل څه مشکل طبيعت شو د خودکشي وکړه واجب ده س انسان ځان مرګ نه بچ کی خام خو غولې کی دی روژه د نوش ورسته که زو است ګربلې یې سمو ساړه مشه او کو نکم تو له سچېره ته پخې کو چې پخې یا کړلې نغانیا او سو خړلو چې یا چې کلی ورسته ته یو شو سیمه خروجه نو بیا سفر کنه کوي کده سې دنا پویر وا کده سې دنا پویر وا ای سفر کنه کوي تو خدای طرف نه تحفه او تو تاسو درود او محمد و علی محمد باندې د سې دې نه مسله واضحه ده اسانه ده بار بار بیان شوی ده توجه ما سره ویډونو مسله بار بار بیان شوی ده هغه دغه کچری انسان نه پویر شو انسان دی انسان باندې دا شی حالت راتلای شي پویر شو ته مکمل طور پر پویر شو زروجی حالت کیم خصوصا رمضان نه بعد قضا رو جس ستی عموما اخ انسان دی غلطی ته نه پویر شو لا سیم رو جا وا کنه وا چه دو خړل ود چکل سکل د تیاد شو اخلی کی صد یغه توکا ایتو رو جا سید ای سفر کان کی مزوس دعوت ور کوم مدیر ګرام قدر مولانا